پٹول ملک کے یو عظیم انقلاب او دیو عظیم مسئلے دپارا ضرورت ہو چھے اغا کافی حد پورے بتاسو غالباً تو پوشی نن پہ پینڈائی کے دا ختم نبوت پہ نمبہ نے یو کانفرنس کے دو والا ہو آغا کانفرنس پہ یو عام زیکی کو دوی نپرے ہو بیا آغا خلقو آغا یو جمعات تا یولو پر آجا بازار دا ٹول پاکستان دا علماء دا دے کانفرنس نا غرض داو چی پا دے ملکی یو ڈلو سیگی چی آغی تا قادیانان دغا قادیانان سوگ دی او دا کم قسم خلق دے اول خود دی لگ وضاحت در تکوم اغینا بعد بیادا خبر دا چی زمونگ حلقو مطالبہ سوا عزیزان و قادیانان یو ڈل را پا دی ملکی چی اغا قادیان پا ہندوستان کی یو کلے دے داغی کلی قادیان نامارا پا اغا کلی کی یو سڑے ہو چی داغا نمو مرزا غلام محمد اغا سری دعوی کرے وا دا پیغمبرے چی زا پیغمبرے علماء ورپسیشو او خاص طور باندے دا دارلوم دیوبند صدر مدرس مولانا شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ لے او دا گرڑے پیر میرا علی شاہ صاحب رحمت اللہ لے دا پا دے میدان کے دوارا مرگری دا ورپسیشو خپیاب لخپی بے ورپسی منڈے والے اغا وقت کی چکم باسونا کم مناظرے او کم جگرے اغا تفصیلات دے لگ وقت کی زوستا سمخ کی بیانو لینش بیا پکی مباہلے شوید علا حاضر عزیزان الدغا مرزا غلام محمد بیا دا پیغمبر دعوی کولو نرستو خلق اومنلو چی دا پیغمبر او پا پاکستان کی اکثریت دا دغا خلقو دے چی مرزا غلام محمد دا پیغمبر دیر زیاد پنجاب کشتا سندھ کشتا بلوچستان کشتا صوبہ سرحد کشتا دیر دوی پخپل کور کی بیا دو ڈلے یو ڈلا مرزا غلامت تا پیغمبر ہوئی او یو ڈلا ور تا مجدد ہوئی مجدد دیتا ہوئی چھ پا ارسل کالا پس اللہ تعالیٰ یو مجدد پیدا کری چھ دا غفل آس باندی تجدید دو دین ہوشی نو یو ڈالا پکی دا مجدد والا دا و یو ڈالا پکی قادیانہ ہے چاہ پیغمبر ہو
ده بیا کتابونه لیکل در رب وینا اغا کتابونو اقتباسات چی دی اغا شائع کی گی ده دوی مستقل پریس تے مستقل فنڈو نئی دی مستقل دولتو نئی دی مستقل نظام دے مستقل حکومت دے اگر رسالی نم دے انصار اللہ ربوا آ رسالہ ما تمر ہے زما پنو میں جاری کرے دا اگر رسالہ چتا سو اگو رہے نو دمیرزاد نم سرائی لکلی حضرت مسیح موعود علیہ السلام مرزا تا دوی مسیح موعود وای مرزا خپل ځان ته وای منم مسیح زمان منم کلیم خدا منم احمد و محمد کے مجتبی باش مسیح د زمانه مزه یعنی عیسی علیہ السلام مزه کلیم خدا یعنی موسی علیہ السلام مزه احمد و محمد کے مجتبی باشد احمدم زیم و محمدم زیم دادا غفل الفاظ عزیزان دغه خلق بیا دمرا خطرناک خلق چه دوی پا اس قربانه صرفه نکی دید پارا چی یو سڑه قادیانه کی او یو سڑه مرزائی کی پیسو نکی پا اس قربانه صرفه نکی بیا زمان پا دی پختنو کی چکم قادیانان شوی دی نو دی پختن که خیالو که ایمان امی شب کبا پورو تای کچه با دی کچرو که او گولای ده کباب رو تو گواهان با زرگون در تا پختانه می روش ده دروغ و گوایی کولو والا زرگون با در تا می روش حق گوایی نکولو والا لکون بایی چی ده حق پا زیبا گو تک دی او خبر با دک لیکن دروغ و ده پارا با زرگون او نو پختون چی ده آغا قادیانه ولی شا زکا چی پا ده مذہبی رنگ غالب نو لالچ قادیانے جدی کلو یو قادیانے و آگر تماوے مائے من خلق کگیے کلو ظالمانو خود من پیغمبر خسور لسوا کالو شو چی تیر شوئے نستاسو خود تازہ بلو رستیر دے بیرام غر کشنو بیا ولی گری کلو ہی دا بچہ تو خائی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زندگائی کی چی کم مسلمانو آگر بگیرہ کلو لہ دا بو خائی چی ویلی نا نمال دی تازہ پیغمبرم پتا سدم را سر ندیکڑے چیزا گیری کلوئی سرونا منگری دی خزم بربندی گرزی نو عرض میں داو چی دا مذہبی رنگ غلبی وجہ نو چی گن دا دیر خم مسلمانان دی او تازہ پیغمبر راوتے دی نو دوی ورپسی شوی دی دا دا لالچ تٹوانو دا پیسو تٹوانو پیسو لالچو خزو دا پاراو دا غیر پارا قادیانا نشی بیا او گو رہے پا حکومت کی چھ کم مرزائی او قادیانے افسر دے داغ کردار او گو رہا بیا قادیانے رانی ول اوارا سوڑا چھ خاند کی کی گی قادیانے پا چھ ورنے اس پل داغ مشن دائی او داغ کار عزیزان و علماء و اعلان کو چھ بائی رازائی باس بہو کو کم ارزا پیغمبر ثابت شو نو منگ یو لک سلیل زر پیغمبران منلی دی نو دا یو پک بل ولی نمان لکہ منگ چول یو لک سلیل زر پیغمبران منو چا نمان نو بیا دا مرزا ولی نمان کہ دا ثابت شی چی دا پی یو لک سلیل زر پیغمبران متعلق دا ثابت ہوا چی دا پیغمبران دی نو منگ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ ورسولی پا ٹولو رسولانو منگا ایمان روڑے
نو چې مرزا پیغمبر ثابت شنو په دو ولی ایمان درولو مون خود طول نمخ کی بے اومن ثابتی گی با پچر ثابتی گی با پا قرآن و پا حدیث با زکا چه اصلی دین قرآن و حدیث دی مون تا چاوے لی دی چه ابراہیم علیہ السلام پیغمبرو چاوے لی قرآن لی مون تا چاوے لی دی چه موسیٰ علیہ السلام پیغمبرو قرآن لی مون تا چاوے لی چه عیسیٰ علیہ السلام پیغمبرو قرآن لی مون تا چاوے لی چه نوح علیہ السلام پیغمبرو قرآن لی مون تا چاوے لی چه آدم علیہ السلام پیغمبرو مون سا خبرو مون آدم سلی دلے مون ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ سلی دلی و قرآن ویلی چه دا پیغمبرانو مون پی ایمان نو اصل دین قرآن و حدیث دی که قرآن و حدیث کی دا اشاروی چه سورل سوا کال رستو بدا رسول اللہ نا بل پیغمبر پیدا کی گیا غلام احمد نم بی فدوار استرگو مون گے ٹولو نا مخ کی منلو تا تیار لکا عیسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا دا رسول اللہ نا شپک سوا کال مخ کی ویلی جیادی من بعدی اسمه احمد ما پسی چکم پیغمبر را روان دے اسمانونو کی بے احمد نامی و پزمکا بے محمد نامی نشپک زرا شپک سوا شپک شپیتا یا تو نا دا قرآن دیار لسنیم لکا زخیرہ دا حدیث دا نشپک زرا شپک سوا شپک شپیتا یا تو نا دا قرآن کی او پا دیار لسنیم لکا حدیثو کی که یو روایت هم داسې وښوده چې رسول الله ویلي چې ما نه څوارلس سوه کاله وروسته به مرزا پیغمبر پیدا کیږي په سرو چشم مونږ یې ټولو نه مخکې منلو ته تیار یو زمونږ سره د پلار نیکه دشمن نه نه هم د وطن دی او نه هم عزیز دی او نه هم تربور دی چې ورسره هم څه پټی شریک دی هېڅ نه که ښه سړی او ثابت هم کړه مونږ یې ټولو نه مخکې منلو عزیزانو دا لبڑی مش اتا اللہ شاہ بخاری دی اللہ غریق رحمت اغوی دا دو سیزنو جوابو کئی ما کانا محمد نبا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین خاتم النبیین تکی جوابو کئی لفظ ختم باندے باسو کئی چھ قرآن ویلی دی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول دا خدای دے و خاتم النبیین اس دے آیات تشریح چھ کم پیغمبر کری دا آپ دیرا صحیح دی او کسور لسوا کال مخ کی دا گھن کپانی کئی دا بسی دی نا دمرا خو تاسم پوئے گی آیات را دا خدای آیات دے و رسول اللہ تراغے و جبرائیل راؤ نو پا دے آیات رسول اللہ خپوئی شوے دے و کتاو زبا پی خپوئی نمرا خوبا پوئے گئے پیغمبر دا دے آیات پا زمن کی وئی چا اللہ خاتم النبیین اوئے نو انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد اللہ پا ما نبوت ختم کر ما نرست ببل پیغمبر نرازی لا نبی بعدی ولا رسول بعدی نب ما نرست بل نبی رازی او نب رسول پیغمبر تداویل پکارو چه لا رسول بعد دکا پیغمبر رسول اس نبی ستوی او رسول ستوی دابیا علمی خبر ہر نبی رسول نہیں او ہر رسول نبی وی اس پیغمبر ہوئے چھ لا رسول بعدی دائے ویلے وے نو خبر اب ابہام کے پاتے ہوئے چھ رسول پیغمبر ویلے دی کہ دیشی نبی رات لیشی زکر نبی دا رسول دا دین دعوی وی دا رسول نرس کو نبیان پیدا کی گئے و بیا دا رسول دا دین دعوت خلق تاو پیغمبر دا دوار دروازو بندے زکر چانا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی ما نرست ببل نبی من رازی او ما نرست ببل رسول من رازی اس پا لا نبی بعدی لا نفی جنس دی یو لا نفی دی یو لا نہی دی یو لا مشابه بلیسا دی یو لا نفی جنس دی
د سلور وارو قسم لامونو زان زان لخاصیات دی او زان زان لحا حکمونه لای نفی جنس دا مانا کلای نهی وی چه خبره که دیش و نفی وی مشابه بلی سوی چه گنجایش پکی که دیش لا نبی عبادی لای نفی جنس دی دی دا مانا چه نبی نامی زمان رست و ببل رست لکه دا جمعت دی دے دروازہ کے دو لارم و جمع تش تے اس سوک کی نشتا تمانا تپوس ہوگی کہ جمعات کے سوکشتا او زوویم چلا رجل فی المسجد پا جمعات کے سرے نشتا سرے نشتا پا جمعات کے نو کئیو سرےم پا دی جمعات کیوی نو زمان دا خبر برشتیائی کا دروغ ہوئی ہاں بھائی پدے کور کے خزش تھا خزے او زوین چے لا نصاف الدار پدے کور کے خزے نشتا کئی او زارد دو زرو کالو بودھائیں پکے ناس تین و زمادہ خبرہ برشتی آئی دروگ نہیں چرگو والا کینچے پرتدا ماما چرکشتا او زوه ما چه پکنچه کی یو چرگم نشتا زاغستون کم چرگشتا یو نشتا نو کچر گوٹیم پکی زمالا خبر برشتی آشی جیب کے دے پیسے شتا پیسے نو کیوانم پکی لا فلوس فی جائے دی پیسے زما جیب کی نشتا کیوانم پکی نو زبرشتی نیم کا دروغ جن بھائی کیوانم چھے دا پیسو بویم پکی نو دا خبر برشتیا نہیں عزیزہ دا لائی نفی جنس مطلب دا چھے لا نبی عبادی چھے نبی نامی نو زمان رست و ببل نہیں ولا رسول عبادی چھے رسول نامی نو زمان رست و ببل نہیں نو دلتا لائی نفی جنس دے نبوت ختم سمانا پیغمبر وی دا ختم نبوت دا مانا چھ ٹول نبیان یو لک سلیر زرا دادا تیو لکا یو کور چی ٹول کور مکملی او دا یو خخت زی پک خالی بھی دا یو خخت یا دا یو کانی زی تا پک خالی نو پیغمبر وی اغیاو خط زوما با خالی زی کی کیخوے شم کور مکمل شم مزید دکار کولو گنجائش پکی نیشن خبر اخلاق در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو بدبخ قوم او بدبخ قوم که در رسول اللہ نرستو دا پیغمبرائی گنجائش ہوئے نو اول حق دا ابو بکر صدیقو چی پیغمبر شئے کنو دا قادیان پٹواری خودے سوار لسا وکال رستو پیغمبر کی گی او ابو بکر دے نو پیغمبر کی گی او دے اوم مرزائی ورتزکوی چی دا پٹواری ہو نو تاسو دے خپل زمانے پٹواریانو گو رئی دادوں پہ ہم پران شی کرتا نا چی دا خر سر پہ سڑی پوری تڑی او دا سڑی سر پہ خر پوری تڑی پہیت پرانا اور از دوی خیمور نزوی تختائی خبر بمنے او ستار سے بے پبل پہ سیلات کی خبر بمنے آریان بشی چو پیانا دے گھر کشا دا چشمی وہ کھاتا کی لکھنی نا کھاتے دا سی جلے کلا پرن صبر سے بیلان کرے صدر صاحب اعلان کو دا ٹول پاکستان سمرہ مکتب فکر علماء چی دی اگر ٹولو ایلے چی ختم نبوت زمون مذہبی مسئلہ دا او یا چی مون سوائی وابو منی او یا بدا ملک پا بلاو دا زور از وائی مون بٹوتم خودلے وار پینزلک خلقم پدی کرنگم پارکے راوستا ورطمو خودا چو گورا
د پاکستان هر بچه به د رسول الله په نامو سر په میدان کې قرباني. هغه وایي چې منم څه وایي، موږ وی قادیانی غیر مسلم اقلیت قرار کړ، دا به په پاکستان کې ځان ته مسلمان نه وایي. پایین کې راله د پاکستان پایین کې قادیانی غیر مسلم اقلیت قرار وی منله. ټیک ده چې ودې منله. اوس خبره څه وه؟ اوس مطالبه دا ده چې قادیانی به خپل عبادت خانې ته جماعت نه وایي. دې ته به جماعت نه وایي، دې ته به درمسال. دویم دا چې دی به برملا اذان نه کوي. درم دا چې قادیانی تمام لٹریچر چې دی باندې به پابندی وي. دا انصار الله رب و رساله به فوراً ټول د دې هغه لٹریچر چې دی به ټول منجمد شي. بلا خبر ادا چه اچت منصب باندې با قادیانی نہیں، پاغ ملکی چه ده مسلمانان و ملکی پاغ با اعلی عہدہ باندې قادیانی و مرزائی نہیں. دوی تب ده تبلیغون اجازت نہیں. دا مطالبه ختم نبوت کانفرنس دوی خوخیال دیر دی اعلانیہ ویم نہ چی جلسے جلسہ بندہ یا خلق نو دا چلے او کو جدا پل پیریان رو گفتا و پٹ پٹی پوئے کڑا چی گیری والا سرے چی در نہ پینڈے تلار نش نو پلارو کے سیب اللہ رہی دیو کمی گنی دی چی گیری والا و پٹی والا پکی گوری دی گزائی ہے چی دام مولا رہے دام مولا رہے آج سوک رسے دو والا او رسے دو خیال امرا گئی دی ما پسی اوتر اوتر پرون گرزے دی چا چرتا دی چرتا دی چرتا دی لکا مال دو ہو بدن نم دا سے منڈم نشم والے بل میں ٹول پیجے گی نزت لیا نشم خدمت وایا وی دل دستو کا 48 گھنٹے ستا پی خور حدود و نبابار نوزے ہو پتا پابندی دا ما اور تل دے رہا غم مکو پونکو سے یہ چراغ بجایا نہ جا کپینڈے تمنگلا نہ مرسو داکار بکی گی داکار بکی پینڈے تلو کی یواز خبرہ نہ دا دل تبیو داکار بکی وہ پکار داو کزمون دا پاکستان دا صدر سیر نگیر چاپیر چکم ناستی او دے تباکی لگیا دے تباکی ہے لکا سنگای چی دا مخ کے نور تباکری دی او پزیر اخبت دنیا نتری دی دا سی دیم تباکی پکار داو چی دا ختم نبوت دا کانفرنس اعلانو شو او دے اعلان کرے وے چی دا دی کانفرنس صدارت بزکو زکا چی پا پاکستان کی اسلام اسلام چگی دمرا یو حکومتم نوی والی لکا دے چی وہی کنو دمرا زمو لائم اخدار اس کی کمی چرتویلی دی خو اسلام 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 اعلانو شو چرا شید اسلام دا عالم بردار جلسہ دا را شیدند محمد رسول اللہ دا ناموس جلسہ دا اغیلہ دے لاری بند کری اغیلہ دے پابندے ہو لگو لی پکار تا تداو چتا اعلان کرے وی جزب صدارت زبم در رسول اللہ دا نبوت دا شان جل صدا زبم پکی شریکی پا من خلق و بساری عبت ہوئے ہوئے کہنا جی دینا پس با من دا سبت بد بسی ہوئے لے خلے با ما دے پا اللہ دے شراتا ہے دا کہی دا سپوشو نو ارد بتاؤ چھ ٹول ملک روک اوس پتش اخباری جمع خرچ باندے بکار نکی گی پس زبانی جمع خرچ بکار نکی گی زمون اوس مطالبہ دادا چھ کم اعلان بیگا صدر سے کھڑے ہیں قادیانے بازان نکی کہ اکڑو درے کالب کے
دې خبرو پوهېږې مونږ ته منظور ده خو که د دوی په جوماتونو کې او دوی خپلو عبادت ګاونو ته جومات ووي او چا پې رپورټ وکړو پولیس ته هدایات وکړه چې چا پې رپورټ وکړو رپورټ به اخلي او هغه قادیانۍ به نیسي او بیا به درې کاله کې درې ٹھیک ده دا دې نن چې کوم بېګا تا حکم مونږ ته منظور لیکن پڈے آرڈیننس با عمل کی گی تا سے عمل با پکے لکتا دا مارشل لا خلاف کہ سو کوکی ہو تا دا آرڈیننس پا زد کے اغتا سزا ملاوی گی دا سے دا نبوت پشان کے انتی چابی عزتی اکڑا نو دا زان دا آرڈیننس پشان سزا والا وارا یو دا برسر اقتدار پا کے توہین ہو بی عزتی را کہ چاہ ستاسو بھی عزتی اکڑا نو مارشاللہ آڈی ننس نان دے آگوی تا سزا ورکڑے کی گی دا خو مونگ منہ لے دا کر چھ ٹھیک دا مارشاللہ حکام بھی عزتی چھ چاہ اکڑا نو اگلا سزا ٹھیک دا دا بھی عزتی اکڑا سزا ورکڑا خبر اخلاص ہے لیکن دا آڈی ننس دا خاتم النبیین دا شان آڈی ننس دے کد دے خلاف ورزی کم مرزائی او قادیانی اکڑا نو پدے ملک آغتم دغا سزا ورکا خیر بے چدا کم اتاس فکار خود دمرا لگا نوا لیکن چدا تاسو کڑی ممتا منظور دا کچھ یو یو قادیانی درے درے کالا کیت شی چتا آزان والی کرے بلا دا دوی خپل مشر تا خلیفت المسلمین وئی دوی خپل مشر تا امام المومنین وئی دین آباد کا دا دوی پا لیٹریچر کے دا دوی پا رسالہ کے خپل مشر تا خلیفہ و امام لفظ مستعمل شو دغا رسالہ و کاتبان و ایڈیٹران دا ٹول برانی میں کی گی او درے درے کالا قید عمل بالی اس خود اعلانو کچھ شراب بند بند تا سراشی نن تاکی کو کہیں چھ بیگا کم ودو نشوی دی چھ سو سو پیٹھائے شراب پا کس کے لئے شی نن تاکی کو ڈمی بند دا ڈمو شپارس کو تاسو کوئی و اجازت پر کوئی چھ گڑے دی ڈمی بند دا تاقی کو گئی چھ بیگا سمرا ودونو کڈے میں گڑی شو دازی بند دا تاقی کو گئی چھ بیگا سمرا ودونو کی پلک ہاو دازی شو سڑی سارا دا تماشے لیسنس شتا توپک لیسنس شتا پرمبٹ ور سرنی شتا نوینی سیو لانے دفع کی پی پرچا ور دا کلاشن کوپ پر مت جاور کرے چھ پارو آدھکی لس لس کلاشن کوپی چلی گی دا پر مت چاور کرے او دا اجازت چاور کرے آرو آدھکی لس لس کلاشن شو دیر خلقی افغان معجر و نرونی وفجرنا فيها من العيون لأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون